خادم صاحب پروګرام تاخير اغلاس د جمهور رئیس ترام خبره به مو ممکن اوریدل وی حاغوی دي چې د نړیوالو وډونو سره ملګريتي اغواړي خو د امریکا غټي بای په سار کې وي د همدې وینا پرونه کې افغانستان کې د امریکا غټي کومي دي تاسو پوېږئ چې نوی نری ته د ترام راتګ دا ساجبا مانور وا سیاسي مانور و چې نی پخام شاهیدانو او نه شاهد پرتون کې پاسانه بنه شاهدانو سو ټرام د ری얼 پالټیک دغه سیاست طرفدار سړي د چې هم په کیټیوري او هم په کی عمل زیلریو د پروګراماتیزم د اصول پیرو انسان دي دیر دز کلب پالفا زبانه تم کیږي مګا ډیر کلی ملموس نتايج خوخيږي هر هغه څه چې هغه د امریکا خلکو ته هغه د پالیسویتاب ګټر سوريشي پر غبن داسړي تم کیږي د امریکا او د افغانستان مثلا یو هغه مسئله ده چې شپارس کال په کې امریکا تما پاتې شې ودا مګر متاسفانه پر یوروستوي کلونو کې حتی حالات په خاډیر بد تر شې ودي د ټرمپ پالیسی دا چې هر هغه څه چې نتیجه نور کوي هغه باید لزان لري پاتشي په تیرودو کلونو کې کله چې د ملی وحدت حکومت رامنس شو توقو دا کېدل چې غواکې دغه دواړه برهبران با په تا معنی باندې افغانستان وضعیت در کې د صلح لپاره یو لار پیدا کی هڅه کیږي هڅه کیږي د غدری د شولایاتو کی جګړه د شاهیدان بایدونه وسو هڅه کیږي د دسمبر د 2014 کال په کانفرنس کې چې په لندن کې وشو ولسم شرغنی او د افغانان رهبری یو سند ساس کړ چې سیلف ریلیانس بناوي چې هغه باني پرزان باندې اتکا سره د پدی معنا بڼه چې افغانستان سره کراچی او د ترامپر پر, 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 پر خبرو باندې تم پات شي کپر موضوع باندې تهم شو ترامپ ویلی د امریکا پم راست نور هوادونه بډایاش ول خو پخپل امریکا ځانمنه شو د ترامپ پراتک سره ادا سويره امشته چې د امریکا دمرستو په په لړۍ کې بادس بدلون راشي کوم بدلون د سیخ کاری چې تاسو یې وړاند وين کولای شي ما دا رڅو مثال په دې خاطر باندې با درکړل چې تاسو وایم چې ټرمپ ز فکر نه کومه تر هغه وخت پورې چې د افغانستان دولت خپل مسؤلیت اډانه کوي په واشنگتن کې قوي متداومه هرخي ځلابې ونی شي هغه برخه چې د افغانستان د ځامت پر حکومت باندې د هغه مسؤلیت اډانه کوي ز فکر نه کوم چې ټرمپ د افغانستان مسله جدي واخلې او خپل روټو کې ټقرار ورکړي ګوري تاسو ټرمپ شالید وینه یو تاسو پويږي چې هغه یوازې پر یو شعار باندې اقیده لري او هغه مڼي ټاکس خبره ده کلچ د افغانانستان مسله او د افغانانستان وضعیت داسې وځوتې چې حالت یې واځي د امریکایانو ټیکسونل تمصرفي کی فکر نکومچي یا ټرام د لريع عقيده او علاقه ولري تاسو دا غو په خبرو کې یو څو مسایل ته که تاسو تمشو یاست یا متوجې شې یاسي یو مسله په کې دا و چې نور مونږ شو کولای چې خپل پیسې پر د نړۍ پر پرهوادونو باندې تقسیم کو پداسه حال کې چې نشته دی کل چې دا رادیکال اسلام چې دا غو پ پ پ اسلام باندې نړیو سره مخامخ د افغانستان هم یو غه وادون څخه د افغانستان سره مخامخ ده وست نړیوال توبره م څه شوه دی په افغانستان کې چې تر هر بدرآزی پاږی کې پاږی تاوان به امریکا ور کوي فله حاذا د افغانستان ځامت پر ډیر فرصت دی ترڅو ترامپ ته دغه مسله منطقي کې چې وګاږی کته په افغانستان کې تم پات شي دلته مسارفات وکړي دلته د توريزم په مقابل کې او یا هرغه هیبادونی چې د افغانستان او زاخره به دغه پوران باندې وغوډريږي فکر کوم چې ګټه به هم د افغانستان دولتۍ او هم به امریکا ته په داسې حال کې چې په سونو حالاتو کې از د افغانستان ډیپلوماسي بهنه پالیسی او راتلونکو دپارکم درې چې دا خو به وړې وینما پیچلې وینما لومړی باید افغانستان دولت خپل منځي مسائل حل کړي لغورص باید د ټرمپ طرف ته ور وګرځو نو ټرمپ لغور په سونو سره په امریکایي کې ویلي چې افغانستان کې د امریکا ولسکلن حضور سره سره حالات خنيدي فکر کوي چې هغه په هیات کې امریکایي ځواکونو نظامی حضور ته پراختیا ور کړی ډېر سرتیر بنور هم ورته وليږي څنګه کدانه <مسالتا> ټو مسله تاسو د مثال په ډول باندې واخلې غوښلې چې اروپאי هیوادونه ایواز د خپل جی ڈی پی یا کلنی اې 2% پر ناټو په خپل په دغه ناټو په جوړښت کې مصرفي په دې معنی باندې چې ناټو پنځوس کال د امریکا د اهدافو لپاره قرباني ورکړي ده نو کله چې د ناټو د پاره د ناټو ورځ ټرمپ تنووسی دا امریکا ارزښت هم ترامپ تنشتې کلچی دا رپای رسنیو سره ترامپ د افغانستان په حق باندې خبره کړې با و... با ده چې ول اس کالو سره هم د افغانستان حالت سمون دي دا نه دی ویلي چې غواکي ازماده پر ارزخلري بلکې دا ویل دي چې زمونږ پالیسي او زمونږ حق نه دي چې موږ په افغانستان کې تر سره کړې دي یغې نتيجه نه ورکړي په لهازه یو تغییر پالیسي باید راشي دا چې امریکایي سره په افغانستان په اړه چې خدام سر په اعتبار کم دي ترامپ ویلي وو چې په پاکستان کې د تر هغه دشتون او د هغه واد دټمي پاسلو په خاطر افغانستان کې د امریکایي سرتیرو حضور ضروری دی یعنی افغانستان رتحمت لري نه ګوري افغانستان خو رتحمت لري خو دا هم د ترامپ د انقلابی اوج فکر یو نمونه وازه چې کله ترامپ راته ما د پرادر د جالیب وو چې اگر د افغانستان حالت او د نړي حالت په زرکنده باندې وټلي دا چې پويږي چې د افغانستان حالت د پاکستان مداخله په افغانستان کې د نور ناليز نړي سره فرق کوي په لهازه خپل چا غوي چې زب 15000 عسکره افغانستان ته ولګم د افغانستان مسله په 15000 عسکرو باندې حل کیږي په داسې حال کې چې او بل په خوله بل په پورته خړې دي موږ مجبور یو چې مخې دین د افغانستان پر مسله باندې فکر وکړو د سمې هیوادونو پر وضعیت باندې دا غوي پر مداخله باندې دا غوي په تكتیکونو باندې باید فکر وکړو نور هغه 2 میلیارډ ډالر چې هر کال امریکا پاکستان ته ویا د سیمه یی وادون ته ورکه ی غ باید نور و دريږي زکه چې پتا د سیاي د باز راپور پر پور راپورون پر بنیاټ باندې چې د افغانستان جګړه یا هم متداويمه شوي دا یا هم کړه کې نشي کړه کې نشوي دا او یا هم د خرابې طرف ته تلل دا تقریبا 3 ګنه میلیونه ډالر د دا سیمه یی وادونو د افغانستان په جګړه باندې لګولې دي فلهذا ترامپ زاقد لرم چې د ډیپلوماسۍ ترڅنګ د تجارت ترڅنګ دا ونستان مسله د اغید پر اهمیت لري کله چې تاسو دا غوی بیانتي روز او وريدي ووسی په غو کې یو خبره هم د امریکا د فوزونو تقوی مسله وا کله چې جیمز میتس چې د پینټاګون مشر بتای کیږي دا غوی تېنو د ټرمپ ځانګړي معنی باندې چې لا د امریکا فوز د امریکا لپاره مهمه ده فلهذا د افغانستان مسله مهمه ده مګر دا چې یو څه د پزامت کی د غرافت موضوع خالد صاحب یو تاسو وکوم چې تاسو ویل جیمز ماتیس د پینتاګون د مشر په توګه راي واخيسته لالبته د اعتماد راي واخيسته ده تروم د پاکستان په اړه هم یو ولر سرګندوني کړیو پرونسپینه مانا اعلان وکړ چې د ایران د احتمالي بریډ مخنیوي په مخنیوي پومو خاراکټي سیستم راایستا کړي دا غو سرګندونو ته په پام امریکا افغانستان کې خپل حضور سمره مهم بولی کادسیم امنیت وګرو ډیر زیات دریسیا د ۱۷ غوري د روسانو د چینایانو د ایرانانو د پاکستانو په داخلا دا د افغانستان وزیر تر بوخا ډیر بد تر کړی دی کله چې په دیسمبر کې په مسکو کې چین او پاکستان او روسی سره ملاقاتونه وکړل او د افغانستان مسله یو تر ټولو مهم مسلو بلله په دې معنی چې د افغانستان مسله تر بوخا ډیر پیچلې ده هغه افغانستان چې امریکا پکې حضور درلود د هغه افغانستان د ۲۰18 کال افغانستان نه دی افغانستان انتهایی اساسي ارزخلري د امریکا د پراره دا په دې معنی نه چې اصلن د افغانستان د خلکو د ژوندانه د سوکالی درام سکیدل د افغانستان د ټرامپ پارلمنتیوب لري یاد امریکا د بهنه پالیسې د پاره بلکې په پا دغسمه کې په جنوبي اسیا کې او اصلن د اسیا په خټه کې د امریکا حضور د چیلنج سره مخامخ دی د د څو سره مخامخ دی نو د افغانستان مسله حتمی ده د امریکا د پار ارزخ لري مګر دا چی د افغانستان په سیاسي د نظافت موجود چې دا خبره د تو وورسره د ډیره زیاته باندې د سیاسي چارو کارپو انتظار خادم و را سره چې د ټرامپ د سرګندونو پاړې خبرې کولې کور مودان